بالکل یو خبره کوم تاسو ټول ته خپل خاص کرکه خپل پښتنو ورونو ته پیښور د نوخار زما چې زه په پښتنو ډیره تباه یم او مړی یم په کنه سبا زم چې عمران خان وزیر اعظم شي زبورتم چې زما لري پښتنو ورونو لبه یو خزه کې یو نوی نوی تیز رفتار بوله ور سره ورکی السلام علیکم ملګرو شیراز خان یم ویډیو مکمل وګوره د پری خان فریاد جړه او زموږ د پښتنو سوال او د انویسټیګیشن مطابق ویل کیږي چې په دې پری خان باندې د خپل چم گاوند خلکو تقریبا 2-3 سلور ریپورټس کړي دي. دا هغه ریپورټس مطابق د شیخ ملتون شي کم پولیس ته کم جیدا یادي دا هغه راغلي دي او دای به اریسټ کړي وا. بیا پرازو د ویډیو مین ټاپک طرف تا الله پاک په زمانہ باندې سلور قسم خوري موږ د درو قسم خورو په هغه باندې بیا انسان اعتماد کی یقین کی کمو ته یو سړی په درو قسم خوري او په هغه باندې یقین کوو الله پاک قسم په دې وجه باندې خوري سلور قسم الله پاک خوري چې انسان ته یقین پیدا شي د انسان تم امید پیدا شي الله وی ما انسان ډیر زیات خوبصورت پیدا کو دغه خوبصورت انسان بیا دم نه مکر او فریب شروع کی یو داسې غلطه لار اختیار کی چې هغه یو غلط ایجنډا کل اختیار کی نو بیا خامہ اغا دی طرف ترازی څنګه چنن فری خان فریاد کی زمونږ میسج بدغ وی چې دا یو خمو کدا دا یو خو چانس دی چې انسان بده کی توبو باسي او که یو انسان غلطی کی نو دا غي مطلب دا نه دی چې اغا نه به مونږ نفرت کو بلکې مونږ به اغا ته اصلاح کو او مونږ به اغا ته دغه پیغام ورکو چې دا کومه غلطی ستان او شو نو دا الله پاک پتا باندې ډیر زیات مئین دی او دا الله پاک دا سره مینه محبت کی چې کومه غلطی ستان او شو تا ته د خر یو انسان معلومات شو او خر یو انسان مینې محبت ته پته ولګی چې د انسان دغه مینه محبت دی که یو معمولی غلطه غلطیم انسان او کیستان او غلطی او شی نو بیا هغه نور انسانان تا نه ماف کی حالانکه الله پاک خپل ویو ته د ځمکې نه تر اسمانه پورې ګناهونه وکا هغه به زما په کم صرف ماته یو پر استغفار وای خو انسانان هغه نه ماف کی الله پاک ته استغفار وک الله پاک ته د ځل نه صحیح سچ ته وو بس الله پاک بستا هر سم ماف کی موږ انسانان که یو بل انسان ګناه کی نو موږ بیا د انسان نم نفرت کوو د ګناه نم نفرت کوو نو کچری موږ انسان ته دعوت نه ورکو کچری هغه ته موږ تبلیغ نه ورکو او هغه ته موږ فوه نه ورکو نو آیا هغه انسان به ټیک طرف ته راشي هغه انسان خیس کله هم ټیک طرف ته نشي راتلی موږ به صرف دلته کې خبره د فری خان کوم چې زما د ویډیو مطلب داري کچري مونږ نن هغه پسې پروپاګاندا کوم هغه پسې غلطه حرکتونو کو غلط ویډیوز کو دا هغه خرص خیس مطلب نشته بلکې دا هغه ته یو میسج دی چې کومه غلطه ویډیوګان هغه چلولې دي او کومه ویډیوګان ته وایرل شوې دي هغه خو چې ما سره ظلم شوې دي حالانکه دغه زړو ویډیوګان ته تاسو ګټې شي چې دا دا غلط انجام بدلته کې الله پاک ته استغفار کول ته موقع ده چې الله پاک ته استغفار د ژوند او باسي سچ توبه او توبه سي او الله پاک ستا ته الله پاک دا مبارک باد دي چې ته الله پاک په صحیح لار باندې راوستل غواړي چې تا ته یو جټکه درک او تا ته د انسان د مینې او د محبت پته ولګېره چې د انسان مینه محبت سي د انسان دغه مینه محبت سي چې په نیمه لار کې بده پری دي او د تنقید نه علاوه انسان تا ته خص نشي درکول صرف او صرف انسان بتا مانے تنقید کی انسان بتا تو گت نہیں سی حالانکہ خر یو انسان دم نہ زیاد گناہگار دے چد اخوی خر انسان تا پخپل گریوان کے شکل دے ماسوتن سمجھ نو اگے پد خپل گریوان کی سوچو کی چیز سم نہ گناہوں نہ درجے کو اگے نہ پسم اللہ پاک ما تری ذکر کی عموم بس صرف دا ویڈیو مین مطلب ذمہ دار چکل دا کم فریاد کی دا اگ فریاد سر سر زما دے طرف نہ چکم میسج دے زما دے طرف نہ دغه یو ضروری میسج اگ ٹول رو خویندو تدی چې دا غلط انجام وي او دغه چې کله الله پاک تا په یو کار تا نو شو غلط کار د نو شو او الله پاک تل لچک درګه نو د دې لپاره تا نه درکړي تکلیف بلکې دا تکلیف ته الله پاک دې لپاره درکو چې ته په صحیح لار باندې شي نو دا یو صحیح مقرره کچره انسان پدې کې الله پاک طرف ته متوجه نشو ترجیح کول نشو نو بیا دا غینه پس انسان نه زناور جوړي ډیر زیاته مننه د ویډیو کتلو والسلام.